په قطر کې دا دوهمه ورځ ده چې د تروی کا پلاس غړي او ځینې نور هیوادونه د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو پلاوي د سولې خبرو ته هڅوي. د قطر دا ناسته د دې لپاره ده چې طالبان او افغان حکومت ترمنځ د سولې روانې په ټپه درېدلې خبرې څنګه چټکې شي. د مصالحې عالي شورا او د مذاکراتي پلاوي ځینې غړي وایي چې د جمهوریت د سولې نظرونه یې دغو استازو ته سپارلي دي. په دې ناسته او پرونۍ ناسته کې چې د سیمې او نړۍ خاصو استازو او سبانۍ ناسته چې د افغانستان په اړه سیمه ییزه ناسته ده، د افغانستان د اسلامي جمهوریت پیغام رسوو چې سوله غواړو او جنګ په موږ تپل شوی دی. د دواړو لورو له پلاوو سره یې جلا ناستې درلودې. دا ناستې نن او سبا هم دوام کوي. جمهوریت به د سولې په تړاو خپلې طرحې ورته وسپاري. د امریکا، روسیې، چین او پاکستان استازي د ټریکا په نننۍ غونډه کې چې د جمهوریت او طالبانو لوري به هم پکې شامل وي ګډون لري. د ټریکا دا کانفرنس د مسکو د ناستې په تعقیب دی. ټریکا غونډه د جګړې د ختمولو او د سولې د هڅو د چټکولو لپاره دی. سرچینې وایي چې دغو استازو په دواړو لورو فشارونه زیات کړي دي. له دغو هیوادونو پرته د برېتانیا، ملګرو ملتونو، اروپایي ټولنې، ازبکستان او قطر استازي هم له تېرې ورځې راهیسې په قطر کې په خبرو بوخت دي. موږ له افغانستان سره په فعال ډول کار کوو چې د یو سوله ییز هیواد په توګه خپله آینده جوړه کړي. چین تیار ده چې خپله ونډه ادا کړي. ځینې سیاسي کارپوهان وایي که څه هم د افغانستان په قضیه کې د ښکېلو مخکښو او د سیمې هیوادونو د هڅې روانې دي، خو فکر نه کیږي چې طالبان دې د سولې خبرو ته حاضر شي. زه ګمان نه کوم چې دا غونډې به پایلې ولري ډېرې زیاتې، ځکه طالبانو ستراتیجي اوس کوم زه ګورم او تاسو هم اتفاق بوکې چې دا هغې ستراتیجي اوس جنګ کول دي، او جنګ ګمان نه کوم چې هغه په داسې حال کې هغې اوس ودرېږي. د دې بدل کې به بیا هم هغوی خپل یو قوي موقف سره به که راځي په میز باندې واپس، نو هغه به ډېر شیان غواړي چې په میز باندې هغې بیا یو ډېر قوي په حیثیت کې هغې راشي. د ټریکا پلس او نورو هیوادونو د قطر د وروستۍ هڅې به سبا پای ومومي. د ځینو سرچینو په وینا ښایي راتلونکې اونۍ قطر د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ د سولې د خبرو د یوې لویې غونډې کوربتوب هم وکړي. رحیم ګل، څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.